آه. سلام علیکم ګرانو دوستان امیدم ستاسو ډېر چونيستي امر ګر په نوې ویډیو کې به زه تاسو ته د کرکټ په حق لبان یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کار زب تاسو ته د پاکستان د کرکټ مې نوال لپاره او بلم ډېر غټ خبر راغلی دا دا خبر په زړه سره شریک کوم او دنه له وب ز تاسو وایم چې بنگلاديش هندستان ته په ایشا کپ کې ماته ور کړی دا او د ګلبو دې نائب مين نوال ته به ډېر زبردسته او د خوشاله خبر ورکمه او دغه تباز تاسو ته دام وایم دغه فخر زمان سکوم د دغه د پاکستان ټیم نرسخه سوید نړیوال جام کپ کې کی وناخستل کیږي او بلبزته سویمه سه استرالیا باندې ساوث افریقا 2018 ترند په سالومه 500 زلو بکې کړی دی مهمه معلومات در سره شریکول غواړم ویډیو تر اخیره پورې وګورئ په هر څه په تاسو پوسی به غیر وخت زای کول نه بلبزته سویمه سه د پاکستان د کرکټ مې نوال لپاره یو بل ډیر بېد خبر راغله د اول خو پاکستان په شریلانکا باندې په ایشیا کپ کې لوبوبو په لاله د پاکستان ټیمم ای شاکاب نه اؤټ سو خودغه نه علاوه د بل خبر سکوم د پاکستان لپاره راغله دا دوی د آي سي سي په درجه بندي کې کتا سو ګورې افغانستان سيريز نه ورسټه اول مقام ته راغلل بیا هم دا ستېره ورزغه هندستان منسلو به په او بیللا با الته بیا دویم مقام ته راغلل خو اوس د پاکستان ټیم دریم مقام ته راغله یعنی هندستان پاکستان د دویم مقام ته لا تکړای دا په دغه رینکینګ کې استرالیا اول مقام باندې ده دویم نمبر باندې بیا هندستان او پاکستان دریم مقام تر غلې ده دا, دا غلط تبازہ تاسو وایما څه فخر زمانه پاکستان حکومت اوپنر بیٹسمین دا کنه دا به خېخونه چليده افغانستان سیرس کې مونہ چليده ایشیا کپ کې مونہ چليده نو پاکستان به ټیم کې دی ورلڈ کپ سکواډ کې تبدیلیان راولي زکه دوی وایي فخر زمانه چليږي او فخر زمان معلوم سوې د صدا به ورډکپ اسکواد کې د پاکستان لپاره نه لوبيږي بس د نور لوبغاړو د دوی ورکه یو نیم لوبغاړي د ورډکپ اسکواد و سه پوري مطلب پاکستان نه د اعلان کړې تبديليان ورکه راولي زکه د پاکستان د کرکړ مینوال دغه شریلانکا باندې سکوما مهمه لوب د دوی په لاله اغنه ولسته ډیر سخت په غوسه دي شاداب خان ته په غوسه دي دنه لوه بابر اعظم کیپټنشي باندې مطلب دوی خبره کی چې بابر اعظم خا کیپټنشي نه دا کړې او باید دوی سېللانکان له بغټلوله بلبزاته سوایم چې نن د بنگلاديش او د هندستان زبورتویمس پریکټیس لوب اتر سره سوله هندستانم بازي خخلو قاړي مطلب دغه لوب ته ډراپ کړی ولا چې بنگلاديش باندې پریکټیس کاو خو دغه لوب بیا بنگلاديش غټلیدا یعنی بنگلاديش اول بیٹنګ تر سره کړو 246 پیټرن تر ټارګټه هندستان تر کړو د 2 لپاره شاکيب اټيارن زده کړی سره 500 هورې دې کړی او نثون احمد سلامور سالو شکری او مهندي هزار نه 2020 راځي دي دلته د هندستان بالرانو کې درې لو غړ ټاکور اوټ کړی دوه شمی اوټ کړی او دا, دا کرشنا ميا اوټ کړی اختر پاتهرم اوټ کړی او رویندر جاج دی جم یو لو غړ اوټ کړی کلدیب یادف ته د لو ب کې چانس نه ور کړی خو بل طرف ته کته سو ګورې مطلب هندستانم باز ویراټ کولی ته چانس نه ور کړی د دې علاوه هاردیک پانډي ته مرام ور کړی کلدیب یادف ته مرام ور کړی یعنی اغل او غړ ته چانس ور کړی د جسپریت بومرام نلو بيد ارغه خلوب غړې دوی کې نوولې ولا د چاټر سلو بینې کړې محمد شمیتې چانسور کړو کړې شنا ته چانسور کړو دینې لاواد عباس نوډ ځوان لوبغړې یو بل تلکوار ماغته په دغه لوب کې چانسور کړو د هندستان لپاره شوبمن ګلیو فودي یو 20 رنز کړې دی او شپږ 20 رنز یادف کړې او لاندې کې اکثر پټې رندوسل ویخره نو دغه لوب بنگلاديش ګټلې ده نو دغه لوب سره د ایشا کاپ سوپر فور راوند لوب هم ختمه شولې سه التا دا کومټي منفایټسول مطلب بنگلاديش اؤټسو پاکستان اؤټسودین الوه افغانستان خو ورا راوند کی اؤټسوی او دغه لپاره فائنل لوبا د هندستان اؤ د سیلانکا ما بین کی دی چانس ډیر زیات مطلب د هندستان د ځکهنن آرام او مکه پریکټیس په بنگلاديش باندې وک دا لوبا خو دیو بیلله خدا به بېمانه لوبا ولا مطلب ګټه دومره نو ولا لوبا خو هندستانو بیلر خو پریکټیس خکړی چانس ډیر زیات د هندستان دغلوب وغټي بلبزاتاسته وېماس نن د ساوث افریقا سکومدا په استرالیا غونډه مضبوطه ټیم باندې 318 رنز په 500 زلو بکی کړی د دوی لپاره کلاسن پونو باندې وړانده بتسمن 130 رنز یې کړی دی او 12 پېټرنډر وندر 200 کړی او ډیوډ میلر هم 200 رنز کړی دی نو دغه پرفورمنس ور کوله سره د ساوث افریقا ټیمم ورډ کپ ته مطلب مکمل تیار دی او تاسو ګوره د ساوث افریقا بتسمنان فورم کې راغلي دي چې 318 رنز ټارګټه استرالیا ته ورکر استرالیا اوس بهټنګ روانه شپږ لوبغاړي ماوت سوي 220 شپږ ویس رنز دی نو دالو به خو مطلب چانس ډیر زیات د سې دالو دا به ساوث افریقا ډیر فاصله سره وګټي نو دغه لوبي غټلو سره دا سيريز اوس دل دلچسپه څه دالو به استرالیا غټلې د ساوث افریقا غټلې وبل لوبم فاته هغه سیاري ووټي موګټي نو دغه کبه مطلب د 15 میچ سيريز به ما غټي مخپل وبل لوبم روانه د اوس دلته مطلب انګلند س کوم د نیوزلند سره मतलब درېسو 12 رنز ا ټارګټ انگلینڈ نیوزیلند ور کړی دی د انگلینڈ لپاره د غلطه 28 رنز ډیوډ میلان کړيدي او نوټ بیٹسمنانونو حاوی سترانس د جوړوټ کډیش پکز بسټر کډیا تवीस سترانس د لوینګسټن کډې نونو سترانس د ویلیکلې ټولو بیٹسمنانو خبيټنګ کډې د درې سو دولس سترانس د ټارګټ نیوزلند ورکړو د نیوزلند پالرانو کی روانډر پونوبالیو ځوان لوو غړې د غسلولو غړې او هنري دوو اوټ کډې او میچارم دوو اوټ کډې اوس د نیوزلند بیٹنګم روان دي 122 سترانس د پینځلو غړې موډي نو داخذ سه معلوماتي کې دالو په بنگلند ډېر پاسانې سره وګټي بلبز ذاته څه وهمه سنندې افغانستان لو افغانم د دوبه په طرف باندې روان سوي دي دوبه په طرف باندې سې کوم د افغانستان لو بغاړو کوم چې په افغانستان کابل کې ولکازمات او مرزه فضل حق فاروقین نجيب د نلاودابازي نور لوغ غاري خدل تبيادي ګلبودين نائب مينوال لپاره خبردار ده چې ګلبودينم په دغه اسکواد کې مطلب دوبې تر روانه سويده دلته خوش شرف ودينه شرف او مفرد ملک خو هغه دواړه د 200 نه دی بوتلي او دلته ګلبودين نائب سي کومه دا اغم روانه سويده نو دسی معلوميږي چې ګلبودين نائبم یعنی یو قسمه بدادي افغانستان په اسکواد کې شامل سي او که شامل هم نشي نو د دی ګلبودين ډیر زیات چانس د سیل ته مطلب هندستان تم لړ سي تیم د لسته دیب نش پاړس لوغ غړي بالتلار څه عدالت مطلب chance ورته برابر سو ادسي ګلبودینم په ورته کې د افغانستان لپاره ولو بيږي